یا خورو یا خورنا یلی وګړي دا تاسو څه کوي ار اورز په پخلی کې چې کم دین ویخته خامہ خا پروت دا شی مګوې کنه مړلګ په صفای سره دا پخلی کوي سره بهر سړي روټه خواله وار ور دا خور ته مو صفاکاس خنار تا او خچرته بغلته ورته تاو شینو وار ور دا څه ها تخته دا ویخته دې خپل غلې اخواکای ته وعده نه مخکې خو چې به دې پر هوټل کې ویښته ولید نو دسې به دې چوات کړو او خور به دې ټولو ته وشرموله چې پر هوټل کې ویښته دی او اوس چې دې وعده وشو نو دسې ښکلی دې غلی خواکی دا ولې ها خورو دا زلپان دي زلپان ته څه خبرې دا زلپان نه دي دا دې د ښځې د سپک و غجالې دي زلپان دي شرمېدل دی روټه یې خوره خورو روټه یې نه خوره خو د ښځې خخته وي زه داسې څه کوي یارم د خولې غچول ټول په مجمه باندې رانولې خو ځانه داسې سم په ارام باندې خوراک کو که نه یارم کاکا روټه تیاره ده خو راځی بیا یخیږي ها در لم بی بی صبر وکړه یو پنج منټ کې در ځم ها کوکا زه په مخه راځم نو تاسو ته به وینا کومه پاخ پاک همره کې رزق داسې بینوا پروت دی او ستاسو انتظار کوي ګوره رزق ته به ته انتظار کوې خو رزق به ستاسو انتظار نه کوي په دې کې ډېر سخت ګناه دی نه نه دسې نه دسې نه پکې دننه دې ډونګۍ ته ورکوشه صحیح پکې ولامبه چې سود دې وشي مړه په ډوډۍ پورې به ته د سالن ګوتې راکاږې ټولې ډوډۍ دې د سالن لړلې په ډونګو کې به ته ګوتې وایې دننه به ته یو یو پوټې راچوته بیا به ایږدې په پلیټونو کې به ته ګوتې وایې ته لږ په صفایې دا روټۍ نه شي خوړې ښه ښکلې په طریقه د خپلې مخې نه راخله چې څوره خوړې شي اقه خوره بقایا مٹ اچ خدا خود کو تو سارا خرابی گی سیکھی ہوئی ہے رات مگر سلام علیکم ایدہ گر وہ سنگ چل لے خی برابر فرا فرا مرا فرا اللہ مسلمان روٹائی با من تو سلام کی روٹائی دا داب دی چو راشا کینا چو روٹائی ختم شی بیا بسا جانا سلام مرا سخطر ایدہ باندنے مخلات سے ویلکه دا خدای مسلمانه ته په دې پردي یونین کونسل کې څه ګورې خو دغلته د دې خپلې مخې نه نواړی اخله که نه یاره چې دې تکلیف ته څه ضرورت وو نه جي نه تکلیف څه خبره ده اوس چې څه تیار یا دیار یې څه ساده غوندې کار مې دله وکړو یاره زور سره مې هغه نواړی خورمه بسم الله یاره ته در سره خورای کنه نه اخو میلمانه راغلی و کنه ما ولا کورس جوکار و جنگ خو غیزت می جوړ کو را می وړل غ پټی می راوړ نه خو ته و خوړ بڑا ما خو ته وی والے یو خورای و غی نه خوړو زمون با پکې رزق و نه اوره پرې دا مړه رزق ته پکې المنو ته بده پریخه د الله بنی ادم ته خود کور سړی ته بزن لو رستو سره جوګړ جنگول وسو بده خوړی دی علم ملمن نور سره وکاګی نو تاسو ته اشته خوړی په شرمونو شرماول کوی مړه پس دا لوخي وسه ته پنګ پنګ Bang! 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 Quack! Oh, shoot! Oh, shoot!
پیه غونده که نواز خوره ټول پلیټونه ځان ته راغونډ کړي داسنه ستختی خو نه انې د نمون څخه ختمو او په آرام باندې خوره کنه امین با جاو سره پخپل راغلی وو وی دا دا گاډی چې دین دا راکا نو ما وته وی امین باچا ته خو به زمون د پاره خبره کوي هغه ځکه یونس وسره راغلی ویډیو کوله ما گاډی را نه اخلي یو خو را لیک چې ډنګ گاډی به کې راغی او لکه بل لا دا چل جوړا کوي بیا وته ما وی ما خیر دې لک صبر راته وکا کو دا هو زبې ته بیا درکما خبه وقتی یاران کلیو مایانو دا پشکالی چنجی رانی و دیو اپا نوک بایدی سی کارتکاو اپا کونده که بایوارا چاو نو ما وردوی منتاز پدی که دل چنجو پسای بانده اولو ولی ناچاوه ناقه دی پشکالو چنجو لی دا مایان کولی را بس پا که گونه سپا منی خبری که مرد در روطه پا منس که سودا خبری که در روطه نسره او که مرد ما خوستا یاران الو تاسو خو چې زه دې رولټای ته ناشم درښتم پیره د کال ته راځي لکه چې دومره بیزی سړی تا ته پته چې دومره کالونه را ته راځي نو د خدای دپاره د موبایل په دې رولټای کې سایلنټ کوه چې لږ په دې رولټای باندې پوهېږي زیاد له درکوي دا مړه د کس یوه لږ دی ړی راله څښاک او ټپټایلې راله جوړ نه کړل ستا دا خبره صحیح ده یار رولټۍ دغه غوټې غوټې رولټۍ را باندې لګي دله کرورا دا سکه هو سکو جسکم نو ولې تا ته کس ناش نه شي کار شو او کنه زکه هم دغه نه تاسو وکړو تر هغه د دې نور مخلوق نه څه بدل غونته کار شو ګوره چې دنه د پکې واټر سکشن ماشين لګیدلې چې دا چې دې ځان تر هغه کې یو شورتي وباسي دا د خوراک طریقه ده مانا خوراک دی نو پدې کې قصو ته ضرورت دی کو بناست دی کو بولار دی کو کوم لاس دی کو اګه برا کاګل دی کو پس کړه ستو کاګه مانا ګوره مرګري د روټۍ په دې ادب باندې چې کم دی لګ نظر ورته وکړه روټۍ ته د ټولو نمخ کې لاسونه انزل یو لاس نه انزل د ګوتو سرونه نه انزل لاس پورا د مړوندونو پورې انزل او لاس ټک وحل نه او لاس وچول نه د روټۍ دوا ویل بسم الله وعلى برکت الله او کو یې رشی درنه نو په منس کې دا دوا ویل بسم الله اوله و اخره روټۍ په شریک خوړل په دې کې ډیر غټ برکت کمیږي بدته نه روټۍ ته پکې ناستلو کې پرلت نه غزول ډډه نه وخل او په درستخان نه کې ناستل او په کورسۍ باندې وګینه نو پیزار به ورته وکاږي خوراک څخاک په خلاص کول او د روټۍ نه چبارې نه وخل د بل مخې ته خوراک نه کول او د کاسې د منځ نه خوراک نه کول دا خیال کول چې په دې روټۍ کې زما څومره برخه ده هغه زما رزق دی د هغې نه سیوا نه خوړل لالچ نه کول حسد نه کول د روټۍ نه مخکې وبسکل سره زر دي په منځ کې وبسکل نارمل دي او اخیر ته وبسکل زهر دي او روټۍ په نیمه خېټه خوړل ډیره غټن وړۍ نه اغستل او ډیره کچن وړۍ نه اغستل او په روټۍ کې سنوقس نه رېستل او چې بل ملګری د سره روټۍ خوري او ته موړ شي نو د هغه نه ګیربیک نه کول چې هغه له بیا شرم نه ورځي د هغه سره د اخیره پورې کېناستل او په اخیره کې چې کم دی د الله شکر ادا کول بینډۍ دال ساګ وغیره دې ته سپک نه کاتو او غوښې ته درون نه کاتو ټول یو رزق دی او دا کلمه ویل الحمد لله الذي اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين وزما خبرتم وكدا يومين شيتنا بكيشو تي ماي خري لا شيتا بكيخيال نمرا دا سوي تي تاها